او نن د مزدورانو چوټي ده او دا پدم نه لګي چې مزدوران چوټي ده چوټي نه او تنخواه ګوره زموږ کومه 15000 روپۍ باندې شیم نه کیږي او کار اته ګنټې اوس دولس ګنټې خو تنخواه کومه 10000 اوس 15000 زه نن د ویلوړ يم دی بولې په سیل کې چېرته چې نن د یو مې مزدور ورځ هم مناو کیږي او په ټول ملک کې د یو مې مزدور په باندې چوټي هم دو خو بل طرف ته کاو کتلای شي مزدورون اغا لګیاوی او مغه شونته په خپل کور کې مصرف وي خو د کومه چې حکومتي سطح باندې دا ورځ مناویږي دغه نه هم به خبره وي موږ سره ویلوړ دی د مزدورونو د تحفظ د دغه دی د دغه دی پوره د کور کاون کوي پاکستان تحریک انصاف لیبر وینګ سینئر نائب صدر لالوالی افریدی د نور د مزدور حواله سره او دوه لا کوم چې ګڼ شمېر مسایل دي په دایلو کا کې دغه حواله سره به مونږ د دې معلومات اخلو چې څه مسایل دي او څه حالې په کور دی فکر به ډیره مننه ته مونږ چې وټه عمر کو مونږ لکه د مزدورونو په حق دا خبرې کوو چې مزدورونو سره خو یو ډیر ظلم جوړه روان دی کاغه فیکٹرو کې شي کاغه پوټلو کې شي کاغه په کرش مشینو کې شي نو ډیر ژوند باندې حال ځکه سره روان دی چې دغه لا یو خو ټیم 8 غنټو نه کم از کم 12 13 غنټه 14 غنټو تم راسي 18 تم راسي نو موږ دغه ډیر مسالې دي لکه خوښول ډیر په کرش مشینو کې خوښول ډیر په کمینو نه په دغه کې خوښول خیبر کې واغه هیڅ کوم غام نه کوي ځکه چې هغه د چاس روي هغه نه پیسې ورکې نه پیکج ورکې حکومت طرف نن داسې څورته نه ملويږي نو وو سبل از یو ورادات شوې دی او درې څلور ځې کیږي نو هغه د لوس کارت شوې دی هغه مزدور وو هغه مسل کا پورو هغه په طریقه ورته تا پیکج میکج نه شوې نه لوس ترې ترتیب راغوندي په دا کې موږ د وزیر اعلی صاحب نه دا مطالبه کوو د خیبر پختونخوا چې دال مکمل د لیبر په ولا باندې مکمل دا لیبر ډپارټمنټ کم دی اغا روغوري ورته وی چې لیبر سره کم جوړتای دی دغه پورا پیکیج دغه پورا ډاکټر آر یو شای مولکونو باندې زور وړي 4 غنټو نه ویره ډیپټی پی ماکو نو دا ټول مطالبه لکه قومي اسمبلی کې د موږ دلتا صوبای اسمبلی کې د موږ یو بیل پوشي چې اغا د مزدور تنخوا د اشوا د مزدور د پر یو سیستم برابر شي چې سم پی کېږي وغه ضرورت وي چې اغا ورکول شي لکه یو شی ضرورت هم مزدور سړی ته نه ملونه یی ځات شتای په ټوله دنیا کې شته خو دلته نشته دی نو هغه مزدورونو سره جوتای ډیر جوتای کاغه پوټلو کې روشي نو پوټل کې 8 غنټې ډیپټی نو پوټل کې مولې د 18 غنټې ډیپټی ته اخلي چې بیا ورته وي نو بیا ورته وی چې زه ته وبوسم دی هغه نه وټن نه دی وبوسم بیا زبردستی وس راستې مولای دا باندې موږ وزیرانه نه بیا هم دا هغه کو ریکوست کو چې را دا باندې مکمل زور ور وړي چې د مزدور سره په خیبر پښتونخوا کې بلکې زیرا خیبر کې د ټولو سره انصاف پرته ملور شي کغه کتل شي مزدورون د دلته کې خصوصا کارخونو کې زیاتار د سټیل میل شول د شنت نور کوم کارخونی ری هغه کې دغه نه کور هم خصل شي خو بل طرف ته کم چې د او بی ای فند ته باندې دو سر کم ريجستر غوي غم د کدو سر ريجستر مزدورون هم نوي هغه د اول سر څه دی موږ دا کوشش کوو چې موږ دا ته دا ویل چې دا په کور دی چې دا ان شاء الله موږ دا کوشش کوو چې خیبر کې کم سیستم دا ان شاء الله چې موږ ريجستر کوو دا برکی دا کې موږ وزیر اعلی صاحب سره میټینګ هم کوو دا کې موږ لیبر ډپارټمنټ سره خبرې کوو چې څومره خیبر کې مزدورون دي ان شاء الله دا موږ ريجستر کوو دا کې موږ سره نو مې وي دا کې موږ سره کارت ثبوت ارڅ وي دا کې موږ بارپور وخت کوو دا چې کم تا وون وي هغه ان شاء الله چې موږ سره کوو تر اوسه پر وي څومره داسې مزدورون وي چې هغه په دغه کې کور کوي او څومره مزدور شوی دی وای غوې پر لکه حکومتي سطح باندې تاسو پر څومره کور شو راي یاره خو شوی خوډر جوتی زکه چې 1315 میشتو کې مخکې به ګوډی کې درې څلور کا سمز درور خو شول اس غام يم چاونه کو منډه تړې ممو والے اغه مخکې لوړو په خو چور تاسو فاندینګ نه دای کړای کنه اوس نورم خو شوی دی لکه خوګي ګډر جوت په کمړه کې یال تا په دارې علاقې کې چکم دی دلته خو شوی دی نو کله خلو کې بولیا فاندینګ لا چاته نه ملو نه چوی دی چې مو ته فاندینګ ملو شو نو فاندینګ ضرورت ډیر جوت زکه ورتا شي لیبر اسو چکه د ملک په د ور دی او دای مټی دی په پکور د چې لیبر لا هر سړی توجه ور کی بلکې موږ د قومي دلته صوبای اسمبلی نه دا غدا چې صوبای اسمبلی کې یو بیل پوشي د دغه مزدورونو لپاره چې دغه سره ظلم او زیاتای د بالکل ما کول شي دغه سره د حساب کول شي بل یو د کارخونه هم دی بل ز خصوصي دار چې مایننګ یو دلته کې روان دی او مایننګ کې مزدورون ډیر زیات مري لکه اوس هم بل ورځ په کورما کې واقع شوی ورځ په هغه کې مزدورون مړ شوی ری آیا د مایننګ لپاره د توسو څه وز شتولو غشتا
موږ دا خو په ټول هغه کې مور ته اوس وی چې دا موږ د خیبر په ساتنه د موږ خیبر پښتونخوا په ساته باندې لیبر لکه موږ مشرانو شته لیبر د خیبر پښتونخوا په ساته باندې هغه صدرون دي د خیبر پښتونخوا په ساته موږ هغه ته هم دا غلې چې مکمل ضروري ان شاء الله موږ دغه مخنیوي کوو چې په کوم کوم زینو کې کاغه مينونو کې مخ ورته ور کاغه کارخونه دور وي کاغه پم کې وي کاغه هوټل کې ورشي کې وي ان شاء الله دغه به بارپور مکتوبونه کوو دغه مخنیوي کوو و دا تنخواګانې مهرباني ده چې کومې تنخواګانې وي نو دوه تنخواګانې کمې ځکه چې په 15,000 هم خرج شته 20 هم شته په 12 هم شته نو تنخوا چې دا د اسمبلی نه یو سیستم جوړ شي او بل پوه شي نو پاکې بیا هغه ریکوټ نه بیا هغه به ټولو زیلو ته لوړ شي چې د مزدور دپاره دغه بل موږ پوس کو هغه د خوګېدوم او د تنخوا او د ټولو سیستمونو او چې بارپور علاج کېږي پرې خوندان ته یو پیکیج ملوېږي مالکانو نه دغه جوړ شي چې کوم مالک سره وي په کور دی چې هغه مالک د سره کوونکی چې کور ته اخلي چې تون کوم کوي. الحمدلله زما سید حمزه نوم دی باړې بازار کې اوسېدونکي سنګولنډۍ اوسېدونکي باړې بازار کې کار کوو او نن د مزدورانو چوټي ده او دا پدم نه لګي چې مزدوران چوټي ده چوټي نه او تنخواه ګوره زموږ کومه 15,000 روپۍ باندې شیم نه کېږي او کار اته ګنټې خو تنخواه کم 1,500 1,500 تنخواه کم او کم مشران دي چې کم تنخواه مقرر کړی باید چې هغه تنخواه ورکړي. نن سبا هر څه ګران هر شی نن سبا ګران دی چې موږ ته سوچ کوو هر انسان نه دا پکار دي چې کم مشران دي زموږ چې تنخواه موږ له پوره راکړي. تاسو اوس د ده خبرې واورېدلې لولولي افریدي چې څوک کم مزدور کور دی هغه یو قسم ته نمایندګي هم کوي په خیبر کې خصوصا په ټوله ایریو کې او خصوصا په خیبر کې دا نمایندګي کوي. خو که وکتلی شي د دو خبرو په هغه باندې چې مزدور سره دلته کې خصوصا ډېر زیاتای کېږي په خیبر کې په کارخونو کې یو خو ته کومه تنخورو هغه کمه لګوي دویم دا چې په کارخونو کې هغه رجستر مزدورون د دغو سره نشته رایي چې کم لا بیا دو ریټایر شي او کم 60 کاله ورسېږي او بیا یې طرفه یو قسم ته یو پنسن مې تجاری کېږي په ډېرو کارخونو کې غوسه دا رجستر مزدورون نشته رایي ورسره ورسره کوم چې د مایننګ والا مایننګ کې کم کور کوي مزدورون دغه یو ډیر سخت سندو سمخ وی او بل طرف ته کو کتل شي مزدورون چې په کم ځکه په کارخونه کې کم کې کم چې غوې پر حفاظتي اقدامات وی غا نه کیږي. ذاکر افریدی وحدت نیوز باړه ضلع خبر.